السلام علیکم دوستانو امید لرم چې ټول بخیجی نن دی ویډیو په زړه تاسو ته تا د افغان ترانزټریټ په با اړه کې بلک معلومات درګوم چې د افغان ترانزټریټ د دې شې د مویدکل شو او د پاکستان ته سن نقصان راسیل ټیک شو څنګه تاسو نیوز شنو سباوری چې افغان ترانزټریټ باندې موږ نقصان پاکستان ته شو دا او شو ټیک شو ولګ حالات هم د افغانستان او د پاکستان بارډر مې لګ ډیر کشید دي نو افغان ترانزټ ټریډ چې کوم د 1965 کې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ چکم دینو یو معاہده شوی او افغان ترانزټ ټریډ په نومه ټیک شو د دې معاہدې په تحت پاکستان چې کوم دی هغه خپل چې کوم سړکونه او کراچي بندرگاہ دي دا به د افغانستان ته پېښ کې درمدادو در د پارا بغیر د ټکس درمداد مطلب دا, در سا دا, با با دا دی چې افغانستان چې کله خپل مولته سسامان راوړي به هر ملکونو نه هغه سامان به د پاکستانی پلاروبانه بتيريږي ټکشو او کراچي بندرگاہ باندې راوونتيريږي او راځي په افغانستان د خو پدی باندې پاکستان افغانستان ته اس قسم ټکس بناري ټکشو نو مالی سال په 2021 22 په دوران چې کوم ترانزټ ټریډ دغه په ذریعہ باندې افغانستان تقریبا 7.4 ارب 1 کروڑ او 60 لک ډالرز باندې امریکي مصنوعات چې کوم دی هغه درآمد کمدب امپورټ سکل نور ملکونو نو هغه چې کوم هغه اشیاء دی هغه سامان یې په پاکستان پلارونه افغانستان ته ټیک شو او تقریبا یو کال پس د اف بی ار اف بی ار ریپورت په مطابق یو کال پس پدی د درآمدو کې تقریبا 6 ارب 71 کرور امریکایي ډالر مې نور مسنوات چې کوم د افغانستان د خپل ملته د امپورټس کولو دی کې تقریبا ګر په یو کال کې 2.5 ارب روپې اضافه شو ٹھیک شو نو د مسنوات براتل افغان د نور ملکونو نه پاکستانی پلارو باندې افريکي ټیکس مطلب ټیکس به نه کټ کېدو د کوم وعده شویو نو په دې بیا چې کوم وزارت تجارت دی هغه یو ریپورت اف بی ان وښتو چېرما لري په دې ریپورت کې دا ان کې ښافه شو چې د 40000 ډالر چکم سامان افغانستان ته ایمپورټ کیږي نور ملکونه افغانستان ځان ایمپورټ کوي نو دا سامان کې زیات تر چې کوم دی ته چای شوکا وښو دا کراکره سامان ٹھیک شو افغانستان پنځم نمبر ملل ځای چې چکم ډیر زیات ایمپورټ کوي نو داتکم اشابه د دې ضرورت نه زیات شونه د شوزن او پاکستان د سمګل کېدل راډل و ٹھیک شونه په دې باندې ډیوټي ټیکس نه لګېدو د یو یزنه پاکستان د تقریبا 185 ارب روپیه نقصان وشو لکه ټیکس نه بغیر له ډیوټي ټیکس پونه لګېدو سمګل کېدو سامان راټل نو پاکستان جکم د اوس د فیصلو کوچی په دې باندې موږ ډیولاپمنټ ډیوټي لګو 10% او د دې علاوه جکم تاجران بهر نه سامان راغولي نو موږ د بن ګرنټي به هم دیلو نو دي په پاکستان ډېر نقصان کېده نو دي وژنې چکم دي د سټیپس واغسل او په افغان چکم بارډر دې په دې باندې لک سختيانه هم شروع شوه دي نو دا ویډیو افغانټ پر باره کې امید لرم چې ویډیو مخوشوي که ویډیو مخوشوي نو دا مو چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ او خپل خیریت سي د خیال ساتئ السلام علیکم